السلام علیکم منصور جانا بعد سلام عرض دا دے چھے زما امید دے چھے تا بخنے زکا چھے تا خود ازان لیونی جوڑ کرے دے تلا حاق شان مایا دے وی یا لیونی ہے ز پدے خبرت رو سپوہ نشو چھے تا ماسر دمر لیونی منو لکھے نخو زموږ ترمنځ د وینې رشته موجوده ده خو زما او ستا د نصب شراکت شته او نه خو کله ما تا سره د مینې وعده کړې تا خیر داسې لیونۍ ولې ګرځې ته دا لیونتوب ولې نه پرېږدې ګوره ته خو اوس ما خپلولی هم نشې ما او تا د یو بل نه ډېر لرې تللي یو ته ګورې نه زما ژوند که اوس ښه دی او که بد خو ته اوس ما په خپل حال پرېږده ګوره ته خو بیخي لیونۍ شوې ستا خو دماغ نو کار نه کوي ګوره ما د ځان سره مغر کوه که نه اوې اوس خو ما دا هم اورېدلی دي چې دکان یې بند کړی دی او دی په ډمګیرو پسې ګرځي خو ښه ده نو داسې ښه ده که نه چې ته نه کلارېږې چې سبا پردو کوڅو کې ناست دی او د یو بل لاس ته ګورې او ها رښتیا د دې نه هم خبره شوې یم چې تا اوس سګرټ څکل هم شروع کړي دي شابه شابه ښه تکړه شه نور ډېر څکه چې دا کولمې درله ورستې کړي او زر تر زره دا جهان در نخده مکره ده مشی زده دین هم خبر شویم چی تا اسما تا کافی روی خو آورا تا تا پا تا هم ده چی زد این زوقت المنز کوم و ده قرآن شریف تلاوت هم کوم او دا خوته ای چی تا روسا چا پا جماعت کی ونه لیده ها دادا چی سو کراتا ستا شیرو نواب روی یا خوبا بلک بلک پخنده شی یا غره اونی سی یا خوبا بلک بلک پخنده شی یا غره اونی سی دا سوک چی ما تا گوری و بیاستا انتظار تا گوری نو که کارو نکوم نو هاگر نگرد وات شی او ترده چی کل المنز هم کوم نو هاگر نخطا شی کتره ده کافی روایه که هر سا خو زما بتا دیر رسوزه حقا ورز میولی ده لطی ده تڑلی واو پا بطی که ده کار کو نو سم زرمی در بانده خور شو جو لی در تنی سم زانو پیجنه و زان سڑه جوڑ که او دالی من تو پریج ده زما یقین دی چې ته به زما په خبرو پوه شوې او عمل به پرې هم وکړې نو دلته دا ټپې د زړه د درد خولې ته راشي چې کور مې د خپلې مینې وران دی کور مې د خپلې مینې وران دی د چا چې ورانې مینې ګورم زړه مې چوینه له یاره زړه سمرول ګران دی له یاره زړه صبرول ګران دی په دریابونو کرښې چا راښکلي دي نه په دریابونو کرښې چا راښکلي دي نه وسلام بیا راشي زه به نه یم وایه